عبدالرحمن بابا فرمایي وی ورکشا بد کردار او بد سړی کدی رور کدی عزیز وی که پردی او ای رحمانه چې بد فهم بد کردار شي راته وایه سپی بهتر دی که سړی. او بیا اخره کې عبدالرحمن بابا فرمایي وی چې مطلب و مدعا د سړی خدای شي ناست ولاړې همه واړه عبادت وي او چې په دوه قدمه ومري هم حاجی شي چا چې کړی د مکې په لورې نیت وي. او وی هغه څوک چې پیروي د اولیا کا دا یې واړه په معنه کې ولایت وي او خاورې زر په سړي واړه برابر شي هغه دم چې له جهانه په رحلت وي. نو ای نور عالم که د دنیا غمونه کاندي د رحمان سره د غم د آخرت وي. دنیا په تماشا کې څوک نازېږي خو نن یې تماشا ده.